د هند په نوی ډیلی کې د افغانستان مقیم سفارت یوې سرچینې شمشاد تلویزیون ته په دې سفارت کې وروستي رامنځته شوي اختلافونه تایید کړي دي. دا سرچینه شمشاد ته وایي په نوی ډیلی کې د افغانستان سفیر فرید مامونځای څو ورځې وړاندې برتانیې ته د خپلې کورنۍ د لیدنې په موخه په سفر تللی و، چې د سرچینې په خبره د سفارت مطبوعاتي سلاحکار قادر شاه بیا د ایمیل له لارې دا جریان د افغانستان بهرنیو چارو له وزارت سره شریک کړی و او د نوموړي سفر یې له سفارت څخه تیښته یاده کړې وه. د سرچینې د معلوماتو له مخې د افغانستان بهرنیو چارو وزارت هم د قادر شاه د ایمیل په ځواب کې د چارو د نه ټکنې کېدو په موخه نوموړی د شارج دفیر په توګه ټاکلی و، خو دا چې فرید مامونځای د هند د بهرنیو چارو وزارت له لورې د سفارت له وضعیت خبریږي سیدا نوي ډهلي ته راځي او په سفارت کې د تیر په څیر خپل کار ته دوام ورکوي. مامونځای صاحب د خپلو بچیانو د لیدنې لپاره لندن ته تللی و او قادر شاه چې په سفارت کې مطبوعاتي سلاحکار دی کابل ته ایمیل کړی و چې مامونځای له سفارت تښتېدلی. کابل کې د بهرنیو چارو وزارت څخه په ایمیل کې قادر شاه ته ویل شوی و چې د شارج دافیر په توګه د سفارت چارې سنبال کړي او نوموړي بیا دا ایمیل د هند د بهرنیو چارو وزارت ته وړی و. کله چې د هند بهرنیو چارو وزارت له فرید مامونځي سره اړیکه نیسي نو هغه سملاسي له لندن نوي ډهلي ته راځي او سفارت کې خپل کار پیلوي او له هغې تر اوسه قادر شاه سفارت پریښی او بیرته نه دی راغلی. ورته مهال په هند کې د افغانستان سفیر هم د سرچینې دا جریان تاییدوي او شمشاد ته په لیږلي ویډیویي کلیپ کې وایي چې د افغانستان او هند تاریخي ډیپلوماتیکو اړیکو ته په پام سره به د هند حکومت د قادر شاه په اړه چې دا مهال په سفارت کې دنده نه لري تصمیم ونیسي. موږ پر دې باندې یقین لرو چې هند د افغانستان تاریخي اړیکو ته په کتو به د هند دولت د افغانستان د ولس د ارادې او ډیپلوماتیکو اصولو سره سم د قادر شاه په اړه چې اوس هیڅ راز دنده په سفارت کې نه لري تصمیم نیسي. زه په هند کې د افغانستان د لوی سفارت چارې د خپلو قدرمنو ډیپلوماټانو او همکارانو سره پر مخ وړم. ځینو رسنیو هم په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر رئیس سهیل شاهین له قوله ویلي چې ګواکې د افغانستان سرپرست حکومت قادر شاه په هند کې د سفارت د شارج دفیر په توګه ټاکلی دی. بلخوا په هند کې د افغانستان سفارت په یوه تازه اعلامیه کې چې ظاهراً یې اشاره قادر شاه ته ده د شارج دفیر په توګه د کوم چا ګمارل کېدل رد کړي دي. هغه کس چې د طالبانو له لورې د شارج دافیر په توګه د ټاکل کېدو ادعا یې کړې د سفارت د مسؤولانو پر وړاندې د ناسمو معلوماتو د خپرولو د نه ملاحظې وړ کمپاین کولو او د هغو ادعاو په اړه مسؤول دی چې له ځانه یې د فساد په اړه کړي. بلخوا پخوانی ډیپلوماټان وایي چې د ډیپلوماتیکو نورمونو له مخې په استثنایي حالت کې حکومتونه کولی شي چې له اعتبارنامې پرته په کوربه هیواد کې د سفارت یو ډیپلوماټ د شارج دفیر په توګه وګماري. بهرني سفارتونه په افغانستان کې فعال دي او یا افغان ډیپلوماتان د امارت اسلامي طالبانو باندې لیږل کېږي دا استثنایي حالت ته چې دوی لیږي، خو بیا هم دلته په رسمي توګه د پروتوکول له مخې په کور ډیپلوماتیک له مخې نه دوی یو اګریمان یا اعتمادنامه نه ورکول کېږي او هلته تشریفات نه په ځای کېږي. د سفارت په کچه باندې نه دي صرف ډیپلوماتان لیږي، دا هم یو استثنایي حالت ده. یګانه رایه که میتونه امارت اسلامی را با جهان وصل بسازه و بتانه در نهایت امارت اسلامی به رسمیت شناخته شود، امی مقدمیش هستن که نماینده های رسمی امارت اسلامی به کشورهای همسایه منطقه پذیرفته میشه. شمشاد د دې مسالې په اړه د اسلامي امارت له ویاندویانو سره اړیکه وکړه خو معلومات یې شریک نه کړل. قادر شاه چې په دې مسله کې د بې ځایه ادعا کولو او ناسمو معلوماتو په ورکولو تورن شوی هڅه مو وکړه چې نظر یې واخلو خو زموږ اړیکې یې ځواب نه کړې. له دې وړاندې په هند کې د افغانستان سفارت ویلي وو چې د رسنیو له لورې په دې اړه خپاره شوي راپورونه یوازې اوازې دي او ډاډ یې ورکړی وو چې په نوي ډیلي کې د افغانستان د سفارت کارونه په نورماله توګه دوام لري.